De Parachnar Sports Complex ke de football aur cricket tournament shuru shoy deche pake de Nui Kabeli zilo shpagush timuna pake barkha khali aw majmoi toga salur nim sawa lubghari de dag tournament hissa di mung sira dalte assistant director sports de Kabeli zilo Awan Hussain maujood hai agna pukhtana ko us de tournament wale sa sawai دا زمون دی ټورنمنٹ کې تقریبا زمونږه 7 ډیسټریکټس او 6 حکومت دی شپږ سب ډیویژن شرکت کوي کرکټ او فوټبال مقابلو کې د منسٹر صاحب خصوصي ہدایت په مطابق او د ڈی جی سپورٹس او محمد نواز صاحب خصوصی ہدایت په تور پر مودا حکومت ټورنمنٹ دی د کرکټ او د فوټبال دا د ډیسټریکټ کورم کې منعقد کړی دی نو ان شاء الله دی کې تقریبا 650 نه زیات د بهر ډیسټریکټو کلډیان رغلی دی مو کوشش کوو چې ان شاء الله دا خیر طریقې سره احسن طریقې سره سرته ورسو او آئندہ لپاره مو سره ڈی جی سپورٹس محمد نواز صاحب دا وعده کړی دی د منسٹر سپورٹس په خصوصي ډول د دلتا بدل سپورٹس او کلچر غټي غټي میلې ان شاء الله کې جی اوان حسین وای چې دغه لوب مقابلو نو رسته به نوري مقابله هم د پړچنار په لوب میدانونو کې کولی شي ولی چې د پړچنار موسم د لوب لپاره ډیر برابر دی علی افضل افضل ٹی این این ٹی یو پړچنار